Rahman Rahim, Rabbi Zidni Ilma. Then when we are class 9 mathematics chapter number 1K exercise 1 for 4 साल को पढ़े कि नंबर सदी last question the question number 12 मंगले यो दो मीटर सराकली A B और show that A B whole transpose equal that the B transpose या A transpose دا proof کول غواړي یا شو کول غواړي چې د دې result او د دې result په زموږ سره same راځي بیا موږ چلو کو جواب بداله LHS والو دا به ځان سال کو دې نه سره راځي بیا به دا LHS ځان ول دا به سال کو د دې سره راځي بیا به دا دواړه سره ول دا د خو د دې دواړو په زموږ سره same راځي نو دا به زموږ سره verified شي یا proof شي نو موږ ځان سو کو ځان به د LHS راوالو نو یې ټیکینګ LHS شي راغله ادا راغله چې AB او هول ترانسپوز دی نو لاول موږ بار موږ دا ول د برکټ سال کو برکټ کې د نصر راغلی AB راغلی موږ به دا A او B والو او دا به multiply A matrix سره A matrix element دی 2 دی 5 دی minus 3 دی او 4 دی multiply کوي چې د B سره په B کې سری minus 1 1 دی او 2 3 دی دا A B چې موږ multiply کو د دې نه بسره شي دا هغه multiplication سره طریقه ده چې دا رو به د کالم سره multiply کیږي د دې رو راونه ټکه element سره 2 دی دا multiply شي د minus 1 سره plus او minus شو 2 1 0 2 بیا 5 او 2 چې multiply شي نو 5 2 0 10 دا فرست رو د دې پس کالم سره multiply شو دغه رنګ اوس دا فرست رو multiply کیږي د سیکنډ کالم سره نو 2 او 1 چې multiply شي 2 1 0 2 راغی 5 او 3 چې multiply شي 5 3 0 15 راغی دغه رنګ اوس دا سیکنډ رو multiply شي د سره او بیا د ابل کالم سره نو ماینس او ماینس پلس شو او 3 1 0 3 راغی 4 او 2 چې multiply شي 4 2 0 8 راغی دا رو بول د بل کالم سره multiply کوو نو پلس او ماینس شو 3 1 0 3 راغی بیا پلس او پلس راغی 4 او 3 multiply شو نو 4 3 0 12 راغی نو AB is equal to سره راغی د دې 10 نه کوم 2 ماینس کو دا 8 راشي او 15 او 2 چې پلس شي دا 17 راشي 8 او 3 چې پلس شي دا 11 شي او د 12 نه کوم 3 کو دا 9 شي اوس زموږ سره دا AB راغی او اوس موږ ځان سم معلومو هول ترانسپوز کوي دغه اوس AB هول ترانسپوز غوډه AB معلوم شو ترانسپوز ته چې دا رو په کالم ته وړي دا رو دا بزانه ولي کو په دې فرست کالم کې دا سیکنډ رو دا د دې نه به سیکنډ کالم جوړ شي دا زموږ سره RHS سال شو دین دا رزلټ راغی اوس ګور چې دا RHS نه سره راځي زموږ سره اوس په دا ځان والو او RHS پر اخوس کو چې دا غیر انسان سره راځي RHS سره دا چې B ترانسپوز into A ترانسپوز ګور زموږ سره خو B او A او B شته او ترانسپوز خو نشته کنه نو لاول بزان ترانسپوز پیدا کو هغه ترانسپوز یا ملټیپلای کوو غواړي نو لاول B دی نو څنګه B میټرکس سره سره برابر دی B میټرکس element ہے -1 1 دی او 2 او 3 دی نو کدا B میټرکس د دنه B ترانسپوز سره جوړ شي دا به سمپلای شي B ترانسپوز برابر شي دا فرست رو دا د دې نه فرست کالم جوړ شي دا سیکنډ رو دا د دې نه به سیکنډ کالم جوړ شي دا رنګ دا زموږ سره A میټرکس دی په A میټرکس سره ایلیمنټس دي نو هغه د 2 5 دی او -3 دی او 4 دی دا چې موږ ترانسپوز کو دا A ترانسپوز از ایکوال ټو څه شي چې دا فرست رو دا د دې نه فرست کالم جوړ شي دا سیکنډ رو دا د دې نه سیکنډ کالم جوړ شي او دا ترانسپوز ملټیپلای کوي دا به سره شي B ترانسپوز او انټو A ترانسپوز اوس B ترانسپوز سان سره راغی -1 2 او 1 او 3 راغی او د A ترانسپوز سان سره راغله نو خو دغه 2 دی -3 دی او 5 دی او 4 دی دا ریپلیس شو اوس ملټیپلیکیشن وکړه ملټیپلیکیشن به څنګه کو چې دا لاونې رو به د لاونې کالم سره ملټیپلای شي او بیا به د لاونې رو د دویم کالم سره نو دا -1 او 2 چې ملټیپلای شي -2 1 0 2 راغی او 2 او 5 چې ملټیپلای شي 2 5 0 10 راغی بیا اوس ماینس او ماینس پلس شو 3 1 0 3 راغی او 2 4 0 8 راغی دا د سیکنډ رو سره نو سیکنډ رو 2 1 0 2 راغی او 5 3 0 15 راغی بیا -3 1 0 -3 راغی او 3 4 0 12 راغی بیا زموږ سره B ترانسپوز او A ترانسپوز B ترانسپوز A ترانسپوز د ایکوال شو د دې 10 نه کومه 2 کو دا 8 راشي او 8 او 3 کا پلس شو دا 11 شي 15 2 چې پلس کو دا 17 شي او دا چې دا موږ لرو د 12 نه 3 به 9 شي دا زموږ سره د رائټ طرف آنسر راغی نو موږ ته شو چې دا دواړه به ایکوالي نو دا دواړه ایکوالي کنه ګور د لیفټ سایډ آنسر راغله 8 11 دا 8 11 دی سیکنډ ویسر رو سره 17 9 دی دا 17 9 دی
دا from 1 and 2 موږ دا ویلی شو چې دا دواړه زموږ سره څه دي ونې from 1 and 2 دا وایي چې A B زموږ سره چې راغلی هو ټرانسپوز دا بالکل ایکول دی د چا ایکول دی د B ټرانسپوز into A ټرانسپوز نو دا زموږ سره کوېسچن و تاسو دې نه سکرین شاټ اخیستل غواړئ چې والی دی دا نه چې مخکې بل کوېسچن ته ځو دا په دې کوېسچن 12 دا جو لاس کوېسچن دی خو په دې کې درې پارټس دي په هغې کې دا لغونی پارټس موږ سالو کو او اوس د دې سیکنډ پارټ ته ځو چې هغه څه وایي سیکنډ پارټ کې موږ له یو میټرس راکړی دی سی وایي اف سی از ایکول ټو دا کوېسچن نمبر 12 دی د دې سیکنډ پارټ دی وایي که چېرې یو سی میټرکس دی او په هغې کې ایلیمنټس موږ ته څه راکړل دي A B او C او D دا ایلیمنټس دي نو ته شو دیټ چې سی دی چې څو هغه څه وایي چې سی ټرانسپوز او هول ټرانسپوز به زموږ سره برابري بیا د سی مطلب دا سی که موږ ډبل ټرانسپوز کوو نو دی نه به واپس هم هغه سی ایلیمنټس راځي کوم چې زموږ سره دا دي موږ دا ایل ایچ اس ځان الو دغه ته راولو نو دا ایل ایچ اس موږ ځان راواغست سره سی ټرانسپوز او هول ټرانسپوز سی میټرکس پر راوایو سی میټرکس سره ایز دا موږ ته پته را چې سی میټرکس کې چې کوم دی زموږ سره A B او C D ایلیمنټس دي دا میټرکس دی نو ټیکینګ ټرانسپوز دا چې موږ ټرانسپوز کو دا سی ټرانسپوز شو ټرانسپوز څه ته وایي چې دا رو به کالم ته لاړ شي دا رو دي سره د دې نه به کالم جوړ شي دا دویمه رو ده د دې نه به کالم جوړ شي دا ټرانسپوز چې کوم موږ راوستو کنه دا اوس اګین ټرانسپوز کوم بیا دا ټرانسپوز سی ټرانسپوز شو خو زه دوباره ټرانسپوز کوم چې دوباره ټرانسپوز کو بس راشي دا بیا دا میټرکس دا سی ټرانسپوز کوي دا A C پروږي دا به کالم ته لاړ شي او دا بی ډي فروږي دا بی ډي به کالم ته لاړ شي تاسو ګورئ سی ټرانسپوز او هول ټرانسپوز چې موږ کوو واپس څه راغلی A B C D دا A B C D کوم میټر شو کوي دا زموږ سره سی واقعي دا زموږ سره چې سی ټرانسپوز هول ټرانسپوز کې نو واپس دې زموږ سره سی راځي دا شاړه ونه کې سوال که تاسو سکرین شاټ اخیستل غواړئ چې والی دی کنه چې موږ مخکې درېیم پارټ ته ځو د دې اوس زموږ سره اخرنی او تل پارټ دې سره بیا زموږ سره د ایکسرسایز سره ته رسي دا څنګه چې اولنی پارټ موږ کړی هم هغسې دی خو صرف میټرکس موږ چینج کړل دي دا تھرډ پارټ دی په دې کې او دی وایي که یو میټرکس دی زموږ سره A په هغه A میټرکس کې ایلیمنټس څه راغلي دي نو 1 0 -1 او په دویمه رو کې 2 0 6 دا ایلیمنټس دي دا رنګ زموږ سره B میټرکس چې کوم دی په هغې کې سری 1 7 -8 4 0 1 دا دوه میټرکس دي A B او دی وایي چې A B هول ټرانسپوز به برابري د چا به ټرانسپوز برابري د A ټرانسپوز او د B ټرانسپوز خو دې کې دا لکوټې خطا شوي دي دوی چې A B هول ټرانسپوز برابري د A ټرانسپوز B ټرانسپوز اوس ګوره دې موږ له اولنی پارټ مخکې کړی هم همدغسې اوس میټرکس بدلو که نه نو دا یې ساده دی زموږ سره کوم A B هول ټرانسپوز وي که نه دا برابري هلته چې اوړي د دې انډیویجولي ټرانسپوز برابري A او B دوه ټرانسپوز خو د دې چې کوم میټرکس مخکې لګېدل کې A مخکې دی نو هلته به B ټرانسپوز مخکې کېږي دلته ګور A واپس لیکل دی نو دا موږ لکوټې په دې کې چینج کوئ دا پکار دی چې دا B ټرانسپوز او A ټرانسپوز وي که نه که A ټرانسپوز مخکې موږ او B ټرانسپوز کې بیا فرق کوي لاول به سره زموږ سره لاول او B ټرانسپوز پکار دی څه به شي B ټرانسپوز او وروسته به A ټرانسپوز شي څنګه چې تاسو دې نه به مخکیني کوېسچن کې دا کړی ټیک شو د کتاب کې دا A لیکل دی دا B پکار دی اوس په څو ګزاره ایل ایچ اس په ځان بیا راوالو نو ایل ایچ اس زموږ سره راغلی دی او دا دی چې هر A B دی او په دې A B هول سره ټرانسپوز دی لاول موږ ځان A B پروډکټ وکړو وروسته بیا ټرانسپوز کوو نو A B به ولیکو د A په ځای به A میټرکس ولیکو په A میټرکس کې سری 1 دی 0 دی -1 ایلیمنټس او دویم سره 2 دی 0 دی او 6 دی ملټیپلایر کوي چا سره د B سره په B کې سری 1 دی 7 دی -8 دی 4 دی او 0 دی او 1 دی دا A او B موږ ولیکو دا چې ملټیپلایر کېږي دا رو به د فرست رو د فرست کالم سره او بیا د سیکنډ کالم سره نو 1 او 1 چې ملټیپلای شي 1 ته راځي
0 او 8 چې ملټیپلای شي 0 شو او بیا 1 او 0 چې ملټیپلای شي بیا ته زموږ سره 0 راځي. ها د دې ساين خو ماینس ته خو 0 ته څوک ماینس نه لري موږ پلس مسو لیکل. اوس دا رو بیا سیکنډ کالم سره نو 1 او 7 چې ملټیپلای 7 شو بیا 0 او 4 چې ملټیپلای شي 0 شو او پلس او ماینس شو 1 1 زر 1 راغی. اوس دغه رنګ دا سیکنډ رو نو دا 2 1 زر 2 راغی 8 0 زر 0 راغی او 6 0 زر 0 راغی. دا بیا د ابل سره 2 7 زر 14 شو او 4 0 زر 0 شو او 6 1 زر 6 شو. بیا A B راغی دا چې موږ پلس او بسره شي دا به 1 شي او د 7 نه کوون شي دا به 6 شي او دا چې پلس شي 2 بشي او 14 او 6 چې پلس شي دا به 20 شي. اوس دا خو موږ A B معلوم کوو موږ له A B هول ترانسپوز نو دا به ځانه ترانسپوز کوی A B او هول ترانسپوز د دې نه بسره شي 1 او 6 پر راشي دا فرست رو فرست کالم تراړي او سیکنډ رو سره سیکنډ نمبر 220 بل کالم جوړ شي. دا زموږ سره لیفت سایډ وشو. اوس رائټ سایډ ته چې موږ لاړ شو نو رائټ سایډ زموږ سره سره هغه دا چې یاره B ترانسپوز او A ترانسپوز نو زموږ سره خو بیا A B دي نو به دا ترانسپوز پیدا کو نو B میټرکس زموږ سره سره B میټرکس کې الیمنټس دا دي 1 دی 7 دی -8 دی 4 دی او 0 دی او 1 دی. دا B میټرکس دی نو دا نه بازار موږ B ترانسپوز جوړو. ترانسپوز دا فرست رو دا فرست کالم شي دا سیکنډ رو دا د دې نه به سیکنډ کالم جوړ شي او دا تھرډ رو دا د دې نه به تھرډ کالم جوړ شي. دغه رنګ زموږ سره چې کوم A میټرکس دی فایګي سره الیمنټس دي نو 1 0 -1 دی او 2 دی 0 دی او 6 دا ترانسپوز کوي. نو دغه بیا زموږ سره رو به کالم ته کنورټ شي دا فرست رو دا د دې نه 1 0 -1 کالم جوړ شو او د بل نه 2 0 او 6 بل کالم جوړ شو. و دا دواړه ملټیپلایډ کوي کم دا B ترانسپوز انټو A ترانسپوز. د B ترانسپوز نسان سره راغی دغه 1 -8 او 0 دی او 7 4 او 1 راغی او د A ترانسپوز نه ریزلټ راغی 1 2 0 0 او -1 او 6 راغی. دا اوس ملټیپلیکیشن وکړو دا به سره شي هغه ځل طریقه ده چې رو به د کالم سره ملټیپلایډ شي دا فرست رو د فرست کالم سره او بیا د سیکنډ سره ملټیپلای کوو نو 1 او 2 ور چې ملټیپلای شي 1 ته راغی 8 0 زر 0 راغی او بیا 0 1 زر 0 راغی. دا فرست رو د بل کالم سره نو 1 او 2 2 زر 2 راغی 8 0 زر 0 راغی او 6 0 زر 0 راغی. دا بیا د بل لاونی رو سره نو 7 او 1 چې ملټی 7 زر 7 راغی 4 0 زر 0 راغی او -1 1 زر 1 راغی. دا سیکنډ رو د بل کالم سره 7 2 زر 14 بشي 4 0 زر 0 بشي او 6 1 زر 6 بشي. دا B ترانسپوز او A ترانسپوز دا څه برابر شو چې دا ټول پلس کو نو 1 نو 0 جو 1 پر راشي او 2 د 0 سره پلس شي دا 2 راځي د 7 نه کول شي 6 پر راشي او 14 او 6 چې پلس شي دا به سره راشي دا به 20 راشي. دا زموږ سره د رائټ سایډ آنسر راغی. اوس کمپیر کو د لیفت سره اثر راغلی فرست رو 1 2 دا هم 1 2 راغله هغه سره 620 دا هم 620 راغی. موږ بیا دا ولې چې دی 1 او 2 ہے فرام د equation 1 in equation 2 د دې په بیس دا موږ خبر کولای شو چې واقعي زموږ سره د A B نه شو دیټ شو چې د A B هول ترانسپوز د ریزلټ او د B ترانسپوز انټو A ترانسپوز ریزلټ سیم دی. زموږ سره پروف شو. امید دی چې تاسو په دې باندې پوه شوي یئ. دې سره زموږ د ایکسرسایز سره کول سي که په تاسو په دې کې څه قسمه پرابلمز دي په کمنټ کې منشن کړئ ان شاء الله تاسو ته موږ ریپلای درکوو. تھینک یو.